Dutch word paid, the WORDPAD word paid, Dutch wahe, the word paid program class. The word paid program class, all of Sarahi, the Batamuji, which Mauliku, our Jumla Dalich, Mr. Zabi, she will come, sir, he is a boy and she is a teacher. See you? That's him, Willikal. Was that Jumla Chim Willikala, double select comma, Safaz Master Daga, the Vinia, Daz Master Safaz. کچیر دا خط غټول غواړم په دا ای باندې غټیږي او که کوچنی کول غواړم په دا ای کوچنی کیږي تو وګورم د دا ځای سم غټول کوچنی کولی شم په دا کې د خطو ډیزاینونه دي هر هغه ډیزاین چې غواړي د تماس موشن نشته که هغه ډیزاین راځي او که که ګور هغه ډیزاین راځي که بیرته کنټرول زیډ که بیرته نارمل حالت کړئ بولډ معنی ډبل راوله اټالیک معنی کوژ راوله انډرلاین معنی لاندې خط راوله او خط سر خط راوله داغه سیدا چې دا د سپورت راول مثال دا ان چې دی دا د سپورت راول په کلاس کې موږ لیکو فیفت دا چترالی دا پورت راول ګوره فیفت فورت دا راک اوکې نو ولې به کلیک سره بیا دا چې دی دا چې دی دا ټیکست کلر دی خط په سره کوم لیکل کیږي تور کته غواړي چې رنګ ور بدل کې سور زرغون یو بل رنګ کول غواړي ما ځکه کلیک هغه بدل شي هایلایت معنی یعنی د تلزم کلنګ ورکول د رسم د هایلایت په واخه دا زما کلنګ تو ګوره هر رنګ چې د وخت دی هغه ست کیږي او بیا پرته کنټرول زیر سره ختمش بل بیا کټ دی کټ معنی دا دی څنګه چې موږ پر نوټ پیډ ور پیډ کول چې دا کنچګه دا د زما سوال چې ته راولم په تازه باندې پېسټ کړه دا غشي ګور کته وایل چې کاپی واخلو تو ګوره دا کاپی واخا دا کاپی سو شی هم کول چې لاندې راوړل انټر وای پېسټ وای دا ګور دا او دا چې دی دا بیا د خط دی خو تر وصل دی مثال ته پر دا خو تر ولې دا پټه شاته وی او دغه سی دا وطن دا چې دی مثال د هر لین په شروع کې اسه یو دوه تری ور کول دی نقطه ور کول دی ای بی سی کیپیټل سمال رومن عدد ارش چور کې دا زه ور کول سی او یا د دې سی دا وطن بیا چې دی دا لاین سپیسینګ دی معنی یو لین د بل لین پر منځ سپیسینګ چونه غواړي دا د دوه لینو په مابین سپیسینګ چونه کوي کله ته سپیس یاته وي او تو ګور دونه سپیس کینور سپیس یاته وي دا دی ګور دونه سپیس او کې ورته کومه دا د سکرا سپیس کومول سی دا سم دا معنی یم مابین تر ول دا معنی یم راستي خو تر ول دا معنی چې په خو تر ول او دا سم دا معنی یم برابر څنګه برابر دی دا د پر مجل تر شو دا د ورډ واخلو او وګور چې ورډ پر ایکس تکنه ایک واخلو وین ورډ وګورې کو وین ورډ سیسو وین ورډ وین ورډ مچ ولي کې ګوره دا وین ورډ خلاص تو ګوره دا که یو مضمون ولي کو جر الټ بر واخو ولي چې په نوټ پټ کې لیکو ډیر وخت تخته په ورډ پټ کې نزول تا خلی لاس نشان ولي کوم از ایکوال تو ولي کما از ایکوال تو ار ای ان رند او بیا به شفت ونی سم نو د تو ګوره شفت ونی سم دا غو ام 09 بو ام بریکټ په خلاص کوم ورته دا ولي کوم 2 شفت 0 بو ام به په باندې کوم انټر وکم دا ګور په مضمون ولي کول فینې دا دو مضمون چې ولي کول چې دا برس کاپی کما کاپی می کړل دا د برسم په لور پټ کې به د پېسټ کوم تو ګوره دا به ټول دې سلیکټ کوم پر دا زه به پېسټ کوم تو ګوره دا چې پېسټ وینې نو زه اوس دا مضمونونه اول لته دا خطونه له جوړ کوم او تو دا چې غلط شول نو بیا د فکر وکړه دا شاو مخته دي ګوره دلته برابر دي دلته شاو مخته نو کله جسټیفای کړي معنی برابر دی دا دی ګوره برابر دی کبر ته ګوره شاو مخته راځي وینې دا لیفټ رائټ شو شاو مخته کنه دا وګوره ا دې دراسه چې شو او دا چې دا پرګراف نشان د پی ان هر یو داس پرګراف پرګراف د څو شروع کوي ځکه دا یو څه شروع کوي دوه څه شروع کوي درې څه شروع کوي او تو ګوره اوکې کله ارتش شروع کوي دا غس شروع کوي کبر فرای چې یاد سره راول نو دراسه دا وته زیرو کبه دا به ته زیرو کا دا به سره کبه دا غسی نور تبلیم باندې سره دا بنن پریکټیس کې که څه سوالو بیا به ان شاء الله